बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम په تیر درس کې موږ جسټیفای انکریز انډنټ انکریز لاین سپیسینګ شیډینګ او ډایرکشن کنه دا یو څو د درې کمانډونه پوتې وو کنه په پاراګراف ګروپ کې ولرشي برکو دې چې هغه کوي وړوي سورت یې فلتر کولو ته هو یا تنظیمولو ته دا په کلب کور کېږي کله چې موږ نمرې ولرو د زده کوونکو مثلا معلم صاحب ته چې درجه بندي کې سره کم ته کې درجه بندي پیژنې آفرین شه لکه تو سره سل نفره دي بېلابېلې مجموعي نمرې وړي دي ته به د سل نمبرو کې سره کم ته هر یو د ګڼې چې د مثلا 900 شوې ده ټاپ کې ده د شپږ سوه شوې ده او دا ډېره مشکله ده که نه یعنې لږ تر لږه یو ساعت به په تېروي کې دا چې بیا هم لږه تېروتنه کړي ښه په دې ټیبل نه وروسته یا په انزړ کې غږیږو په ټیبل کې اوس موږ موضوع سورت دی صحیح شوه په سورت کې نیم لیکو پښتو به ولیکو صحیح شوه چې تاسې سره ولاد شئ نوم نیټه نمرې درجه دغسې یو ټیبل هم جوړ کړو خو نشته ضرور رقم بیا غټ ډېرېږي لیکنه ډېرېږي یا ما خوښ شئ چې کله موږ په ورډ پروګرام کې پښتو کاروو بیا موږ د دویم ایرو ته درګرځېدو دپاره ایرو استفاده کوو صحیح شوه ایرو دغه لکه داسې کې لیکو یما صحیح شوه سهار ارمان موضوع پوه شوئ مهرباني بهار کاروان تراب شمس نیټه به یې واوې ته ولیکو دا ځای کې آسیادي نیټه انزرټ ډیټیو ټایم ډبل کلیک به وکړو دغه ځای کې یا دا انتخاب کو کنټرول سی او دا به ټولو ته انتخاب کو کنټرول وی په ټولو کې پیسټ صحیح شو نمرې به ویر کو مثلا لاسو مضمونو چې سل کېږي نو ټوټل پورا زر نمرې دي که نه داسې به فرض کو مثلا 2 نفر 200 وړي دي د 300 وړي دي د 1000 وړي دي د 800 وړي دي 950 950 شپږ درجه اوس نه ورکوو درجه هغه وخت کې ورکوو چې موږ ته پته ولګي چې په ټاپ کې څه ږدي ښه
دا به انتخاب کو دغسې فرض کړئ چې دی تو سره یو کلاس دی او دا تقریبا 250 نفره دي صحیح شو دغسې فرض کوئ اوس به انتخاب کو دا هینډل صحیح شوه او دلته به ورشو A to Z په A to Z کې به دلته یې چې تاسې دا سوټ په چی نه کوئ یعنی چې سوټ کوئ چې تنظیموئ نوم تنظیموئ چې الف نه تر یا پرې کم صحیح شوه یا د یا نه تر الف پورې یا د A نه تر زیډ پورې یا د زیډ نه تر A پورې په موضوع پوه شوئ نیټه تنظیموئ چې اول څیک داخل شوي دویم څیک لکه مثلا ته یو ډاکټر سره د دې مریضونو د ټایپ ډیټا انټري کولو والا یې که نه بیا وروسته د نه وغواړي چې مثلا دا 13 ساعت کې چې څیک انټري کړي نو هغه راپور وکړه نو دې ته فلټر کمانډ استعمالوي مونږ چی سره کور دی ای نمرو سره نمرې چې دي ټیکسټ دی ډیټ دی که نمبر دی او دا پاراګراف دی ځکه چې مونږ یې چې پاراګراف چې انټر ته نه پرې شوی وي اوس خو دغسې دي که نه اسینډینګ او ډسینډینګ په نمبر کې اسینډینګ معنا له کوچني نه تر لوړ پورې یعنی سمالېست ټو لارجېست موضوع پوهېږئ که چیرې اسینډینګ انتخاب کو نو ټاپ کې به څه ګروشي تر ټولو لږ نمرو والا نو موږ ته چې په کور دي ډسینډینګ که چېرته موږ په نوم نه سوټ کو نو موږ ته اسینډینګ په کور دی چې د A نه تر زیډ پورې یا د الف نه تر یا پورې نو موږ ته اوس څه شی په کور دي نمرې او دا نمبر دی او دا ډسینډینګ کور دی اوکې ارمان ټاپ کې راغلو فکر هم دی کاروان دویم کې او آخري چې و سهارو درجه بندي دغسې وکړه دغسې دا کلیک کا او نمبرینګ ته ورشه کلیک په اتوماتیک ډول نمبر هم ولیکلی شول داسې فرض کړئ دا کوچنی لیست نه دی که نه خو څومره چې په دې لسو نفرو په دې 7 نفرو نه وخت ولګېدو دغه رقم ته په 100 نفرو نه هم وخت لګېږي په سوټ کې موضوع پوه شوئ دغه مثلا دریم نمره بهار شو ځکه چې دا دریمه درجه کې غدي نمرې دي بل سوټ بای نیم دی همدغه څخه انتخابوو او دلته چې نوم په ټیکس کې دی او موږ ته وښولو چې ډسینډینګ دلته یو چې لیکلي هیډر رو چیک دی هیډر رو دې ته یایي چې د موږ کې لیکلي دي نوم نیټه نمرې درجه اوس که چیرې موږ په نوم سوټ کو نوم دا نوم چې لیکلی دا خو نون نه پیل شوی که نه نو که دا چیک لري کو نو هیډر رو نو دا نوم به په حقیقت کې د نون په کټګورۍ کې ولیکي او دلته به وروشي ارمان موضوع پوه شوئ موږ دی چې هیډر رو نه غرض مه وایه که دا په A پیل شوي وي او که په زیډ پیل شوي وي په دې غرض مه وایه ایمو کور د هیډر رو نه لوندې کانټینټ سره دی نو اوکې که اول الف نه پیل شوی دی که نه بیا B دو بیا T دو بیا سین و شین آخر کې یې دا که اسینډینګ کې نو اول به د چی والا روشي د یې والا سره یما او آخر کې ارمان موضوع پوه شوئ اوس یوه بله پوښتنه زه کنټرول زیډ پریس کوم بیرته هغه خپل حالت ته لوړو کنټرول زیډ دلته ویدایم چې نومونه چیخ کا د الف نه تر یا پورې ښه دغه لیست کې چې د مو سره 200 نمونه دي دا به الف نه شروع کې تر یا پورې هره کټګوري به بیله وي الف والا نمره به بیل وي ب والا بیل ت والا بیل صحیح شوه هغه خو یې چې صحیح دو دین بای بیا داسې وکړه چې نمرې وخله او دا د لوړ نه ټیټ ته یعنی اول ټاپ نمرو والا ولیکه بیا لږې ټاپ هم تر اخره یو لیست دی لیست ښه دا لیست دی زه ورته وایم چې په دې کې به دا لیست کې به اول نومونه د A الف نه تر یا پورې چیخ کړي یعنی الف والا به چېرته ولیکي پوس بیا به B والا ولیکي بیا به T والا ولیکي بیا به آخري کې تر یې پرې ولیکي هغه یې چې صحیح دا به ته ولیکم خو په دغه لیست کې دغه خلکو نمرې هم دي دا ورته ښیم چې اول به جګې نمرې ولیکي بیا به یې نه ټیټې بیا به یې نه ټیټې او آخر کې به ټیټې دغسې کړای شي امکان نه لري که نه ولې نه لري امکان آفرین که نمرې سامې کې بیا چې غلطي بیا نمونه غلطي نو دا امکان نه لري چې ته 2 آرډره په سوټ کې اپلای ځکه غوږ شئ زه چې کله سوټ کم سوټ
مثلا ارمان ز په نومونو سورټ کم چې ارمان یې سا ټاپ تا یعنی د الف له نوم یې سا ټاپ تا نو دا خلی نوم نوري ټاپ تا د دې سره نیټاوري د سره مثلا مضمون وري د سره مثلا نوم بل چې ټول لاین وسروري نو کچېری زه ته یم چې ټاپ تا ارمان یې سا خو مثلا زه ته یم چې بهار دویم نمبر کې دا او دویم نمبر خو دغه 950 ولا د کاروان ځکه چې دې نمبر په دویم نمبر کې ډېرې دي په موضوع پوه شوي نو دواړه په یوه وار د پلي کېدو وړ نه دي صحیح شوه دې ته سوټ یایي ستونزه کې شته ته به اوس نمرې په دې معلوموي که نه په کمپیوټر معلوموای شئ دا خو ډېره عادي موضوع ده که نه که نه دو عادي عادي هېڅ ستونزه نومونه ولیکه نمرې ور ولیکه خبره خلاصه ټیبل سلیکټ کا او سورټ وایا نمرې د انتخاب کا کوم کلم نه دي چې نمرې چې مارکس دي لیکلي وي چې دي لیکلي وي هغه انتخاب کا او دا ډیسنډینګ خبره خلاصه په اتوماتیک ډول په یوه ثانیه کې ورول صحیح شو ښه بل موږ سره دا هغه ټیبل چې شی ټیبل موږ ټیبل د انسرټ له لارې یایو خو دغه ځکه ډېر اپشنونه دي خو دلته لږ په څه په غږېږو کنټرول ایل مساوي رینډ 1 2 پهلوان دا ټول انتخاب کا او دلته راشه باټم کې بارډر ورکوي فکر هم دی ټاپ کې ورکوي لیفټ کې رائټ کې خو موضوع پیږي که نه هغه پریویو کوي نو بارډر نه ورکوي آل بارډر ټولو سهو ته یوازې آوټ سایډ ته یوازې انسایډ ته انسایډ هارزنټل انسایډ ورټیکل یعنی عمودي او افقي چې ټیکس وي په هغه صورت کې دا آپشنونه په هغه صورت کې کور کی چې کله موږ سره یو سیل وي او هغه کراس کوو صحیح شوه خو دا به په چې کې کور کې په ټیبل کې صحیح شوه آفرین شه لږ به یو بل شی انزرټ کو ټیبل فکر هم دی دغسې کراس کوي دا دلته کور کی بل هارزنټل لاین چې د پر کور کیږي لاندنی لاین مثلا دغه ځای کې ټیکس ولیکل او لوندې لاین ورته تېروو نو فقط کلیک کا هارزنټل لاین دا یو هارزنټل لکه موږ چې خط ولیکو او لوندې لیکه ورته تېروو دغه لیکه په څو طریقو تېرېږي یو خو دغه ځای کې چې ودرېږي او دلته ورته وایي چې په باټم کې مو ته چې رسم کا ټیبل رسم کا یو دا چې هارزنټل لاین کلیک کې له دې ځای نه صحیح شوه او بل دا چې ته ولیکې مثلا یو متن دی ولیکلو دلته منفي علامه ونیسه او انټر ووایي صحیح شوه دا یې شارټکټ دی منفي انټر او که چیرې ډبل لاین تېروې مساوي انټر او که چیرې درې لاینونه تېروې نو دا هیش علامه به ووایي او انټر ووایي صحیح شو دا د لاین شارټکټ دی هیش علامه هیش دا په درو کې دو خو شفټ به ورسره نه ځئ ښه په موضوع پوه شوئ که چیرې تاسې غواړئ چې ټیبل دغه ټیبل بغیر د انزرټ او د دې کمانډ نه وشي نو جمع مساوي جمع مساوي دا مساوي چې دا په حقیقت کې د یوه سیل سایز دی دغه رقم تم چې رسم کوو انټر ووایه صحیح شوه یعنی دغه سیل ستر شو که نه دغه سیل کوچنی شو په موضوع پوه شوئ خو جمع کې به بندوه یعنی دواړو طرفه باید جمع وي پیل شوي او پای باید په جمع وي بل پاراګراف شو اینډ هایټ ته معلوموي چې مو په د
paragraph معلوموي چې مو په دې ډاکومنټ کې څومره paragraph دي څومره سپیسونه دي څومره ټیب دي مثلا زه داسې کې ټیب پریس کوم ټیب اوس مو ته دا پته نه لګي چې آیا دا سپیس دی که ټیب دی خو غوږ شئ یوه بله خبره زده کړئ یو ټیب دی په ډاکومنټ کې او یو سپیس دی سپیس کوچنی جام یعنی لږه فاصله او ټیب غټ جام یعنی لږه ډیره فاصله صحیح شوه که چیرې موږ ډیره فاصله په یوه ور وخلو نو سپیس ډیر وخت چې ډیر وخت وي دې په ځای به یو قدم په چی وخلو په ټیب نه صحیح شوه اوس به دا معلوموو کوم ځای کې ټیب پریس دی کوم ځای کې سپیس دی او کوم ځای کې انټر پریس دی انټر معنا paragraph پریس دی دا کلیک کا دا علامه د paragraph تو یعنی دا ځای کې انټر پریس دی که زه دا ځای کې انټر پریس کوم وینئ پریس شو دا او دغه علامه د شي دو د ټیب دو صحیح شوه او دا ډاټ علامه چې دو دا کوچنی ټکي دا د شي دو دا د سپیس دو دا لرې کم هر څه لرې شو په موضوع پوه شوئ کله کله تاسو په ډاکومنټ دغه چال شوی وي بیا تاسو یې چې دا لکه مثلا سپیس چې ورکوي ټکي کی کنه ټیپ چې خولې غشي او انټر دغه رقم ته نو دې په خاطر فقط دغه آپشن آف کړئ دن شو ستونزه شته بل سټایل ګروپ تیار جوړ شوي سټایلونه دي لکه مثلا موږ لیکو هوم ټیب او دا عنوان ته برابرو ټایټل بس یا مثلا هیډینګ 1 هیډینګ 2 دا هیډینګ په ریفرنس کې به هم لګ معنی لري دا خو دا تیار جوړ شوي سټایلونه دي صحیح شو مثلا دا سټایل او یا هم دا سټایل صحیح شو بل فایند دی فایند څه معنا لري پیدا کول فایند کنټرول اف شارټکټ لري کنټرول اف هیڅ پیدا کول ویلې موږ پیدا کوو مفکوره لري دې لپاره ویلې پیدا کوو وقت کامل پاسه ګرځول لغات نشي آفرین شه دا شی لغات زمين بل شی زه یا بچ یا شی ریپلیس کوو یا مغه نوم یا لغات یا جمله یا موضوع پلټو صحیح شو نو دې لپاره موږ فایند استعمالو کله دا کلیک کو دغه ځکه یو کوشنای وینډو کوي نیویګیشن دلته لیکو مثلا زه ته لیکم چې وانټ او رزلټ یې وکړل دا په دې پاراګراف کې هم شته په دې پاراګراف کې په دې پاراګراف صحیح شو کوم پاراګراف چې ا موضوع اړوند وي چې موږ کې پیدا کوو ا پاراګراف کلیک کا غیز ته بلور شي په موضوع پوه شوئ دې ته پیدا کول یا فایند فایند نو وروسته دغه ریپلیس کمانډ وایو ریپلیس چې په یوازې کې دی صحیح شو لکه مثلا موږ پیدا کوو ورډ پیدا کوو فایند دغه ورډ دی صحیح شو خو زه ته هم چې د ورډ په ځای ولیکه لغات ریپلیس آل اوس به تاسو په دا ډاکومنټ کې ورډ ونه وینئ مګر ورډ په ځای به چې لیکلی وي لغات صحیح شو دې ته ریپلیس کول یای موضوع پوه شوئ دا کې ځنه ډېر مسالې دي خو هغسې ځکه نه څو چې بیا موږ خپل درس نه ووځو صحیح شوه کوچنی موضوعات دي چې ډېر نه به کور کېږي ریپلیس او فایند اوس زده کړل که نه بل سلیکټ آل خو میلی دی که نه کنټرول اے شارټکټ دی او سلیکټ آبجیکټ دا معنا لري که چیرې موږ سره عکس وي باید پام وي خو یا یو ټیکس باکس وي دې ته آبجیکټ یایي په ډاکومنټ کې دا درې آبجیکټ دي اوس زه چې سلیکټ کوم دلته روشمې اوس که څه دلته هغه کرسر علامه نه روکوي فکر دی
نه انتخابوي، زه انتخابوم خو نه انتخابوي، دا ټیکس انتخابوم نه انتخابوي. ویلې موږ دا ځکه سلیکټ کړی دی چې ته اوس چې انتخابوه خاص آبجیکټ انتخابوه. آبجیکټ انتخاب شو، صحیح شوه. آبجیکټ وینې موضوع پوه شو، دا نه انتخابوي، وینې آبجیکټ انتخابوي. موضوع پوه شوئ؟ معنا دا چې کله کله تاسو دا ځکه لیکل کړي وي، داسې فرض کړئ داسې لیکل کړي دي په دې آبجیکټ کې، او دغه آبجیکټ چې دی سپین رنګ لري او بارډر نه لري او نه پته لګي چې دا آبجیکټ دی او که ډاکومنټ ده. نو کله چې موږ دلته روشو آبجیکټ چې سره دې ته نږدې شوې د انتخاب وړ موضوع پوه شوئ. بله موضوع په دې کې دو سلیکټ آل ټیکس وذ سیملر فارمیټینګ. د یو شان فارمیټ والا ټیکس انتخابوه. یو شان فارمیټ والا ټیکس څه معنا؟ فارمیټ خو پېژنئ؟ فرچیش دی نه که نه هیله لرم. فارمیټ مثلا هغه لیکل چې یو ډول رنګ آفرین شه. تاسې فرض کړئ چې تاسې یو کتاب لرئ ښه او دې ته مې عنوانونه ورکړي دي. عنوانونه مې ورکړي دي مثلا دا سور رنګ کې، دا 16 سایز کې. هغه یوه پوڼې دو دا به کپي کم دا بله پوڼې دو ښه او دا بله پوڼې داسې 200 پوڼې دي سره دي ښه. تاسې وایئ یو څیک ته وایئ چې یاره دا عنوان دی چې ورکړی دی یو خو د سور رنګ ورکړی دا خو چټي خبره ده که نه. بل لوکس فونټ ورکړه دا غلطه خبره ده. نو اوس چې کله موږ یو عنوان انتخابوو او بیا رنګ ورته بدلوو او بیا فونټ ورته بدلوو دا خو موږ نه واک نسي. نو موږ به ورته وایو چې دغه رقم ته فارمیټ کې یعنې شکل کې چې څومره هم په دې ډاکومنټ کې لیکل دي هغه انتخاب 200 زیات دي 300 زیات دي ټول انتخاب کا په یوه ور او په یوه ور رنګ ورته چینج کا او په یوه ور سایز لږ غاټ کا. دا درې خو به موږ دغسې انتخاب وایي چې سلیکټ کنټرول سلیکټ. خو دا خو یو مثال و تاسې 300 لرئ دا رقم ته. کله چې یو کتاب ولیکئ 300 عنوانه لرئ نو 300 عنوانه په کنټرول سره نه شئ انتخابولی، نیم ساعت به تېروئ. دې دپاره هغه یو رقم ته فارمیټ کې دې دپاره فقط یوه عنوان کې ودرېږه او ورته وایئ چې موږ ته دغې عنوان رقم ته نور ټیکس چې دي دا ټول په یوه ور انتخاب. ډن شو؟ ستونزه شته؟ بل سلیکشن پین دی. سلیکشن پین موږ ته موږ په ډاکومنټ کې آبجیکټ ښیي چې کوم دي او څه رقم ته دي. مثلا موږ به روشو په دې فارمیټ ټیب نه په انزرټ کې په پکچر کې غږیږو خو ډېر مهم مسایل کې دي. او بل یو ډیزاین دا اوس ته غواړې دا لوند د لیکل یورې ووینې خو دا آبجیکټ ډیلیټ نشي. پریس کا موږ سره 3 آبجیکټ دي، یو ریکټینګل دی بل عکسونه دي دوه. د دې لپاره چې دا ټول هایټ شي هایټ آل وایه شته دلته په دې ډاکومنټ کې شته خو نه پرنټ کېږي او نه ښکارېږي. که کله د په کور شول چې ښکاره دي شي نو شو آل وایه. که کله د دغه پکچر خوښ نه شو دا پنځم یو. صحیح شوه؟ دا یې دپاره ډن شو.